په تیره برخه کې موږ بیان کړی وو چې د چنګیز خان په خلاف د افغانستان په ښارونو لکه بلخ، هرات، غزنی او داسې نورو کې مقاومت پیل شوی و او په پایله کې یې منګولانو هم دغه ښارونه له خاورو سره خاورې کړي وه. موږ دا هم ویلي وه چې د چنګیز له مرګه وروسته د افغانستان سیاسي منظرنامه هم بدله شوې وه. د دې معنا دا ده چې د چنګیز له مرګه وروسته د هغه امپراتوري د هغه د یوه زوی چغتای خان او د یوه لمسی هلاکو خان تر منځ ویشل شوې وه. د افغانستان یوه څه ختیځې سیمې د چغتای خان په واک کې ولاړې. پاتې ټول افغانستان په شمول د پاکستان اوسني پښتني او بلوڅ سیمې هلاکو خان ته په واکدارۍ کې ورغلې وې. بیا نو منګولانو تر کال 1450 عیسوي پورې پر دې سیمو واکداري ترسره کړه. په دغه دوره کې افغانستان د منګولانو د لاسه سوی بربادیو څخه بیرته د بیا رغونې پر لور ولاړ. یوه امریکایي تاریخ پوه سټیفن ټینز په خپل کتاب کې لیکلی دی چې د کال 1281 وروسته د منګولانو په دوره کې کندهار او کابل ښار په لومړي ځل د ښاري ژوند پر خوا وخوځېده. بلخ، هرات او غزنی چې د خاورو سره خاورې کړل سوي وه یو ځل بیا وځلېده. که څه هم د کابل د ښار تاریخ 3000 کاله لرغونی یعنی زوړ دی، خو د هرات، بلخ او غزنی په مقابل کې چندانې اهمیت نه درلود. خو د منګولانو د راتګ سره دغه ښار پرمختګ وکړ. منګولانو دلته کې د ځایي خلکو سره دوستۍ وکړلې او اولادونه یې لا نن هم هلته کې استوګن دي. د افغانستان هزاره ورونه د همدغه منګول پوځونو اولاده دي چې د اکثرو میندې تاجک او پلرونه یې منګولان وه. په کال 1450 عیسوي کې د چغتایي حکومت د ړنګېدو سره افغانستان یو ځل بیا خپلواک سو. خو د خپلواکۍ دغه دوره د پخوا په څیر لنډمهاله دوره وه، ولې چې د یوه یرغلګر وروسته به بل یرغلګر ډیر ژر راوارد سو. د منګولانو څخه د خلاصون وروسته یو بل یرغلګر امیر تیمور دلته راوارد سو. خو د امیر تیمور مقصد افغانستان فتح کول نه و، بلکې دا د هغه لپاره تر هندوستان پورې د رسېدو یوه لاره وه. خو بیا هم افغانانو د تیمور په خلاف مقاومت وکړ. په دې جنګونو کې تیمور کامیاب سو او ځان یې تر هند پورې ورساوه. هغه د ډیلي ښار برباد کړ او په لکونو انسانان یې ووژل او بیرته خپل هیواد یعنی ازبکستان ته رهي سو. تیمور که څه هم هند په خپله ولکه کې ونه ساتئ، خو افغانستان یې د خپلې امپراتورۍ برخه وګرځوه. په کال 1415 عیسوي کې د هغه تر مړینې وروسته هم د هغه اولادونو پر افغانستان حکومت کاوه. تر تیموري واکدارۍ لاندې افغانستان خورا زیات پرمختګ وکړ. د هغه یو زوی شاهرخ میرزا هرات ښار خپله پلازمینه یعنی در حکومت وګرځاوه او دلته کې زشت زیات د قدر وړ پرمختګ کارونه وکړ. خو په کال 1420 کې د شاهرخ د مړینې وروسته سیاسي حالات بیا کړکېچن سو، ځکه نو دغه پرمختګ په ټپه ودرېدی. تیموري خاندان په منځنی آسیا کې د منګول واکدارانو سره په کشمکش اخته سو او له افغانستان څخه یې واکداري ورټوله سوه. پایله یې دا سوه چې په افغانستان کې د اقتدار خلا رامنځته سوه او ځایي جنګ سالارانو خپل واړه واړه حکومتونه جوړ کړل. دا حالت نږدې 100 کاله دوام درلود. بیا د همدغه تیمور په اولاد کې یو کس راپورته کیږي او افغانستان تر 200 کلونو پورې تر خپل اقتدار لاندې راولي. دغه کس ظهیر الدین نومېدی چې په تاریخ کې د ظهیر الدین بابر په نوم هم مشهور دی او په هندوستان کې د مغل حکومت بنسټګر یعنی بانی هم ګڼل کیږي.